السلام علیکم، مشال ټیک یعنی مشال خان آفیشیل یوټیوب او فیسبوک چینل ته یو ځل بیا خوش آمدید. زیم سا سرور مشال خان او نننی ویډیو کې دا الکترونیک تاسو ته چې کوم د شاته ښکاری دا پی ټی سیل موډم دی، کوم ته چې تاسو راوټر هم ویلی شئ. دا یو الکترونیک ډیوایس دی، په دې کې ډیر آپشن تاسو سره ملاویږي. هر یو کس نن سبا دا موډم یعنی دا الکترونیک ډیوایس خپل کور کې استعمالوي. هر یو کور کې نن سبا وای فای شته او تاسو ته د دې مطابق انفارمیشن نشته چې تاسو پاسورډ څنګه چینج کولی شئ، تاسو ایڈمن پاسورډ څنګه چینج کولی شئ، آی پی ایڈریس څنګه چینج کولی شئ، آی پی ایڈریس د څه شی، تاسو خپل پیرنټس کنټرول پی څنګه کولی شئ یعنی خپل بچونې څنګه منی کولی شئ، کم ټایم کې منی کولی شئ، کسان ته څنګه بلاک کولی شئ، ان بلاک کولی څنګه شئ، تاسو خپل ډیټا آنلاین بدې باندې څنګه یعنی سینڈ کولی شئ د راوټر نه بل راوټر. دا ټول بزه تاسو ته خپل چینل کې خیمه، دا راوټر ویډیوز بزه بدې چینل باندې کور کوم. که تاسو اوسه پورې زمونږ دا چینل نه سبسکرایب کړی نو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او یو فیسبوک چینل فالو کړئ او ورسره د یوټیوب باندې ټلۍ بٹن وایي چې تاسو سره روان د دې راوټر یعنی پی ٹی سی ایل موډم یا هر یو موډم چې د هغې مطابق انفارمیشن ملاوشي. ملاوی ګو نوې ویډیو کې د هغې ټایمه پورې الله پامان.